Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zamana na nae vlog pa FATA islahat bara ke de. Da zarur zikr da. Zawala ma chita sutta da FATA islahat tul se chukum safarishat di aga se bayan kum se singa pa report ke di. Na pa ke se ziyat, na pa ke se kam. Shuru kao. Atam November 2015 sam man de da Pakistan wazir azam Nawaz Sharif se bio committee notify ka da elan yo kuch kam tabeel da. The FATA Islahati Committee. The Dimash Sadarat Chidea Sartajadi Sebulo. Diki da Pinzakasan, Norhum, a memorandi. Yavistam November, Dozer of Pinzalasam, Noval after Atam August, Dozer of Sparasamapore, Dekamete, Pulkibala meeting Gunoku, Agencian to Lado, FR, the Rimshans, the meeting Gunoku, Norhum Kusam. Atam August, Dozer of Sparasamki, Dikpul report, Waziri Azam Septa Fish. دیکھی رپورٹ کی چکم شپک سفارشات دی اغاز تاست در ضرورن اولین سفارش دے ریہیبیلیٹیشن اینڈ ریکنسٹرکشن دیتے ہوئی تعمیری نو دوبارہ بدکاری دیکھی چکم دری غٹ نکات نے دی اغدا دی چکل قبائل واپس لڑشی نو دکال 2013 دا ختمی دو دا مخ کے مخ کے پکا دے جتا تعمیری نو دا ٹول کار ختم شی اور دیکھے پکا دے جتولے محکمے فاتا سیکیٹریٹ فوج اونور چکم دا ایف ڈبلیو دے این ایل سی دے وفاقی وزارتوں نے دی دخبائی تخبلو کی دیر مضبوط او نزدے کوارڈینیشن دا سرو ساتھی بل پوائنٹ دے کے دا دے چھے چکم سرکاری املاک تبا شوی دی داغی تعمیر نو با سرکار کی چھے کب خلقو مطلب کبائی لو کونو بران شوی دی اغا با سی ایل سی پی یو پروگرام دے داغی لاندے اغی تا پیسی ملاوی دے شی دویم اہم نکتہ دا سوشیو اکنومک ڈیولپمنٹ پلان دا فاٹا سماجی و اقتصادی ترقی و دا اغی منصوبہ دا بیولا سکالو منصوبہی دیکھ دن بچے سانا گیپس دی دا فاتا کیا جکم سانا دیکھ محرومیان دیا بکو رکی گی سرا سرا دے پلان دا پارا دے دا سکالو ترکیتی پلان دا پارا دا نیشنل فائننس کمیشن نا درے فیصد فاتا تا حصہ ملا بھی گی درے فیصد حصے مطلب دے 90 ارب روپے ہر کال لسکالو پورے دا فاتا چکم ترقیاتی بجٹ دے یوش دوئی عرب دے کل اگین علاوہ نو دا تقریبا نو حسوا عرب روپے شوئی دا لسکال خواہ بلا دے کے چکم اہم نکتہ دا غرہ دیرش فیصد چکم فنڈو ندی دے ترقیاتی پلان دا با مقامی حکومت نا لوکل گورنمنٹ چورتا ہوئی اگی پورا کئی دے سرا سرا سی پیک چدے اگا با فاتا سرا لنک شی چیز کم کمزیونوں کی چیز سی فیک نا دا فاتا ہم فائدہ اچھتا کی سرکاری ملازمونی تاو مرات ورکڑی کی دیشی اور دا فاتا چی کم طالب علم دی آگی لبا سکولونوں کی کالوجینوں کی میڈیکل کالوجینوں کی ڈیزینوں کی یونیورسٹیانوں کی دیکھ کے وزاری کوٹا لس کال پورے ڈبل کلی شی جب دو برگر کولی شی دریم سفارش الیکٹڈ لوکل باڈیز فور فاتا دا فاتا دا پارا بلدیاتی نمائندے دیکھیں سفارش دائے چھے دا پارٹی جماعتی بنیادوں نے ماندی دی لوکل گورنمنٹ یا بلدیاتی الیکشن دا کال دوزر لوگا لسم دا مخ کے مخ کی اکڑیشی دے سرہ سرہ پا الیکشن کمیشن کی اور کوٹے یونٹ دے قائم کریشی چکم دا فاتا دا پارا دا بلدیاتی سلحات راولی اور دا الیکشن دا فاتا اخپل نکرانے کیوں کی رہداری اور پرمنٹ سسٹم چکم دے کرپشن دے دوئے جڑو پا فاتا کی اغب ختم کری شی سلورم سفارش قانونی اصلاحات قانونی اصلاحات کی طول کی غٹ ایف سی آر دے ختم کری شی دے پزید دے یوبل قانون ٹرائبل ایریاز رواج ایکٹ راو ستری شی کئی چکم قبائلو پر رواج مانی راو مبنی بھی دے کی بد جرگا چیدہ اغا برقرار ساتھی ام سیول کیسون دا پارا او ام کریمنل دا پارا چکم اجتماعی ذمہ داری دا کلیکٹیو ریسپانسیبلٹی پہ ایس سی آر کے چکم نا ٹول فاتا خلق تنگ دی آغا با پدے قانون کی شامل نکڑے شی آخرانے دے کہ چکم نکتہ دا آغا دا دا چھے دا سپریم کورٹ دا پیخور ہائی کورٹ دائرہ کار با فاتا تا ایکسٹینڈ کرے شی چھے آغی پکے ہم خپل دغا کھولے شی پینزم سفارش آغا دے دا فاتا دا قانون نافذ کرن ادارو اصلاحات او دا اغی صلاحیت زیادتول دیکھ اگر دغدا لے ویس چیزے دیلے با ٹریننگ ورکڑے کی گی دیلے با پولیس پرنگ یونیفارم ورکڑے کی گی اور دیلے با پولیس پرنگ کارو نہ کئی سرہ سرہ اسلحہ
کالتوس او د نگرانه او د سارن چې کوم اکوپمنت سرویلنس اکوپمنت دا بولا ورکړی شي چې کوم د لیوی پوسټنل تباشی وی دی او دوباره جوړ کړی شي سره سره چې کوم شل زرا اضافي نفر یا لیویز به برتی کولی شي او اخره کې چې کوم اف سی دا غي به دوباره ټریننګ کیږي او یې کوم نور وینګ زیاتی چې دا غي تعداد او سترنث هم زیات شي شپږم سفارش دی د ځمکې بندوبست یا حل لینڈ سیٹلمنٹ چې ورته وایي په دې کې دا ده چې د فاټا زیاتره ځمکه چې دا شاملات قومي ځمکه ده هغه یو اجتماعي ځمکه ده او چې تر څو پورې د هغې بندوبست نه شي وي نو انفرادي کس هغې نش فائده نه شي وچې ټولې فاټا کې د بینکاری نظام دپاره او د پرایویټ انویسټمنټ دپاره ضرور ده چې دا لینڈ سیٹلمنٹ شي او هر یو فرد ته خپل پراپرټي ډیډ ملو شي یا خپل فرد ملو شي لینڈ سیٹلمنٹ په جغرافیایي معلوماتي سسٹم په لاندې جی آئی ایس ہوتے ہوئے اگلے لاندې کیږي او کمپیوٹر سسٹم باندې یو جدید لینڈ سیٹلمنٹ نظام به وضع کړی شي ښه دې نه پس لوی خبره هغه څه ده هغه دا د فاټا د سیاسي د ادغام په هکله دې کې کمیټې سره څلور لارې وي یو دا ده چې فاټا د همدغه سي پاتې شي ایف سی آر کې تبدیلی شي لږ ډېر دی عدالتي اصلاحات راوستلی شي او زیاتر چې کوم زور دی هغه دې په ترقیاتي کارونو باندې ورکړی شي دویم لاره یا دویم آپشن دا و چې د فاټا د هغه رنګ اسټیټس شي څنګه چې د ګلګت بلتستان دی دریم آپشن دا و یا لاره دا و چې د فاټا نه یو بېله صوبه جوړه کړی شي او څلورم چې کوم آپشن و یا چوایس و یا لاره هغه دا و چې فاټا د خیبر پختونخوا سره ضم کړی شي او ار یو ایجنسی بل بیو ڈسٹرکٹ جوڑ شی دے کی کمیٹی چکل سوچ بچارو کن اغی اویل چی دا فاٹا دا زمکولو پا خیبر پختونخوا کی دا فیدی دی چی فاٹا سر چکم دا سڑکی نظام دے اغا تو خیبر پختونخوا سر ملاو شوی دے بلا دا فاٹا سماجی ثقافتی نسلی ہم آہنگی دا ایجنسو چکم زلو سر لگی دلی دی آئی سر زیاد دے بجائی دا خپلو ترمینز دا بیلو ایجنسو بل چې دې تکم اهم نقطه ملاو شو هغه دا و چې د خیبر پختونخوا یو لوی آبادی غواړي چې د فاټا دې په خیبر پختونخوا کې ضم کړی شي او چې سانه سیاسي ګوندونه دي پولیټیکل پارټیانې چې دي اکثریت او خاص کر منځنۍ طبقه چې کوم لویږي او ځوان پولی ټولو د فاټا په خیبر پختونخوا کې د ضم کولو حمایت کو دا انضمام چې دی یا لازم کېدل چې دی دا به داسې مخې سره نه کیږي دی باندې به کم از کم 15 کاله لګېږي 15 کاله بول ترقیتی کار کیږي هغې نه پس به کتی شي چې حالات موضوعنو اله به دا فاټا خیبر پختونخوا کې ضم کړی شي نو دا یو د دې فائده دا ده چې 15 کالو کې به فاټا کې ترقیتی کارونه باندې زور راوستلی شي اصلاحات وکړی شي او اخره کې به فاټا خیبر پختونخوا کې ضم کړی شي ښه اوس د دې عمل درآمد چې کوم نظام دی میکانیزم دی ډېر زیات ضروری دی اول خدا دی چې کوم سیاسي مشران دي هغې پکار دی چې دې کې باید ډېر انټرسټ والی او دې نگرانۍ لاندې دا ټول ورسو شي بل چې کوم خلک په دې اصلاحاتو باندې کار کوي چې کوم هغې پکار دی چې انتہائی خپل په فیلډ کې بلا تکړی ټیکنیکلی ډېر سترانګ دي او هغې دې سخت محنتوں کی اور فوکس سر دی دل سو کالو کے فاٹا کے ڈر زیادہ فوریوں کی دا کابینی لیول مان دے پکار دے چی او کمیٹی جوڑ کرے شی چکم دا اصلاحاتوں پا کابینی سطح مان دے نگرانی کئی ور سر درے میاشتنی ریویوز دے پکار دے چی پرائم منسٹر سے یا وزیراعظم سے اکڑی او دا کیبینٹ ور سره د دې کیبینټ د پاره چې کیبینټ کمیټه د پاره په وزارت سیفران کې به یونټ جوړیږي چې کوم به هغه معاونت کوي په فاټا سیکریټریټ کې دنه چې ټول امپلیمنټیشن او چې ټول عمل لرمته په فاټا سیکریټریټ کې هغه کې دنه یو ډایریکټریټ به جوړ کړی شي ډایریکټریټ آف ترانزیشن اینڈ ریفارم ڈی ٹی آر چې ورته وایي دا به ټول د ریفارم کار د فاټا سیکریټریټ لاندې کوي سره سره په هر یو ایجنسی کې به یو ورکوټ ریفارم یونټ جوړیږي چې کوم به د ایجنسی لیول باندې د کوم د اصلاحاتي کارونه دي د دې نگرانی کوي او د جایزه بالي او ڈی ٹی آر ته به دا خبره رسوي ښه
اوس کرنٹ اوس موجوده سټیټس سره موجوده سټیټس دا دی چې په څنګه تاسو نو لته مګس 2014 کې د اصلاحات وزیر اعظم سپته پیش کړی شو سمری تیار شوی چې کوم کونسل اف کامن انټرست هغه ته سبمټ شوی تقریبا نغم سټی د دسمبر اول نه هفته کابینه کې د دې اول نه چې کله دا رپورت متعارف شو په دې باندې پاس شو دا 15 دسمبر 2014 دی کې کابینه دا فیصله وکړه چې دا به موږ مؤخر کړو بل میټینګ ته د بل کابینه میټینګ کې دا رپورٹ یا دا چې کوم اصلاحات دي دا په 9 نومبر 2018 باندې شو هغه کې دا ختم کړ هغه نه دا ډراپ کړی شو خو په 9 نومبر 2018 باندې وزیر اعظم دا اعلان وکړ چې په بل میټینګ کې به موږ په بل د کابینه میټینګ کې به موږ د فاٹا اصلاحات دوباره په دې باندې خبرې کړو اوس کله چې دا شی مثال په بل هر کله چې د کابینه میټینګ وغه کې دا اصلاحات منظور شو هغې نه پس به هم انتہائی ډیر کار پکاری او هغې نه پس به اصلاحات چې دی دا به ځي صدر مملکت له هغه به دغه کې انعقاد به کوي هغې نه پس به بیا په دې باندې کار شروع کیږي نو دا ټول لب لباب څه انفارمیشن یا چې څه لینکونه دي څه ډاکومنټس مختصر په اردو کې په انګریزی کې دغې لینکونه هم لاندې د دې ویډیو په لاندې ډسکرپشن کې ورکړی دي هغه وګورئ او د دې چې کوم د فاٹا د اصلاحاتي کمیټې رپورٹ دی دا د منسٹری آف سیفرون په ویب سایټ باندې شته په اوم په اردو کې هم په انګریزی کې ورسره یو ورکوټیشن ته انټروډکټری ویډیو هم جوړه شوې ده نو امید دی چې هغه تاسو وګورئ او تاسو به هغې نه فائده وچته کوي نو امید دی چې دا به ستاسو په خر راشي او په 12 منټو کې په یو کس د فاٹا د ریفارمز نه خبر شي د وخت کې په تلو تلو کې ماته زموږ د کلي یو شاعر تورخان بابا دغه یو شعر یاد شو هغې سره به زه د دې ویډیو خاتمه وکړم تورخان بابا وی زور هسې پیغور شي چې همت ورسره مل نشي او ورک دی هغه مشال شي چې تیار شي او دی بل نشي والسلام